السلام عليكم جرانو كتونكو ز نازي اقبالي بلكي نازي اقبالنا ها غموريم چدا کمی مور سارا زیاده شوه ده او ظلم شوه ده زما طبیعت اوس هم ډیر زیات خراب ده زما بی پی ڈاون کیگی زبیا پخپل هوش کې نه ما پخپل سترګو هر څه لیدلی دي هر څه مې کتلی دي کتونکو د هغه مور نه تپوس کوي ما نه تپوس کوي چې زما په زړه څه تیریږي هر مور د خپل بچی ډیر حفاظت کوي هر مور دا غواړي چې زما بچی دی دیندار لوی شي او قرآن سبق دی ووایي پنځه وخته مونځ دی وکړي ټیک ده زه فنکار یم زه دا فن کوم خو زه پنځه وخته مونځ الحمدلله پخپل هم کوم پخپلو بچو هم کوم پخپلو بچو مې د قرآن پاک ختمونه هم کړي دي حفاظ ته مې هم کینولي دي د مور چې څه حق دی هغه زه ادا کوم زه به الله له جواب ورکوم دا تپوس به زما نه الله کوي زما د بچو د تربیت مینوالو تاسو ما سره ودرېږئ په دې خبره کې او دا خبره رښتیا ده دا څو ورځې زما طبیعت ډیر زیات خراب و ولې چې ما دا حادثه نه شو برداشت کولی زما بچی زما صرف دوه لوڼه دي او دا زما نه د هر پښتون لوڼه دي د هر مسلمان لوڼه دي زه په حیثیت د نازی اقبال نه په حیثیت د یوې مور زه تاسو ته دا خبره کوم چې زه خو نه برداشت کوم دا ظلم زما نوم دې خراب شي زما شهرت دې ختم شي زه نه غواړم چې زما د بچو سره دا ظلم وشو د دې سزا زه غواړم چې دا دې هلک ته میلاو شي سکه زما ورور نه چې زما پلار هم وې زما زوی هم وې که نه ما به بغیر سزا نه پرېښودو زه غواړم چې د حکومت په سر یا د ته سزا میلاو شي میډیا زه ډیره شکریا ادا کوم ټول ماته زما خاوند ته ټلیفونونه کوي خاص کر سوشل میډیا باندې دا خبر چلیږي او ټول هم دا خبره کوي چې دا ډیر ظلم شوی دی ډیر زیاتې شوی دی دا واجب القتل دی په کومه ورځ چې ما په خپلو سترګو دا لک ولیدو زما سکه د ابی بابا راوړی ورور نو زه هغه خبر زه تاسو ته ویل نه غواړم زما په خوله نه راځي چې زه هغه خبرې تاسو ته وکړم چې ما خپل سکه ورور په کم حالات د خپلې وړې اتو کال لور سره لیدلی دی سکه ورور زما د ابی بابا راوړی ورور صرف تاسو ته دا وایم چې زما سکه مور زما ابی زما په خوله یقین نه کوي زه خپلې مور له کور ته لاړم چې امی زه ته په قرآن پاک باندې لاس ایږدم ما په خپلو سترګو دا خپل ورور ولیدو زما مور اوس هم یقین نه کوي ما ته وایي چې زما وینه ګنده نه شي کېدی ته دروغ وایې زما د ماشومانو میډیکل ټیسټونه شوي دي حکومت چې څه پراسس دی هغوی لګیا دي هغه کوي هغه پازیټیو راغلی دي زما د دواړو ماشومانو د حکومت چې څه پراسس دی هغه کوي لګیا دي او ګرانو کتونکو چې څوک د الله بنده ځان ګڼي څوک د محمد صلی الله علیه و علیه وسلم امت ځان ګڼي هغوی دي دپاره د الله او دپاره د حق اواز اوچت کړي او ما سره دې ودرېږي په دې خبره کې زه نه د خپل نوم پروا کوم نه د شهرت زه د خپلو وړو لوڼو انصاف غواړم چې زما وړو ماشومانو ته انصاف میلاو شي چې سبا زما لوڼه غټې شي چې داسې ونه وایي چې مورې تا موږ دپاره د انصاف اواز نه و کړی داسې مور به تاسو نه یې کتلې چې د یوې لور په قسم په قرآن یقین نه کوي او د هغه زوی په سر ولاړه ده چې د هغې صرف د دوو پیسو لالچ دپاره چې دا زوی به زما ماله پیسې ګټي زه اوسه پورې خپلې مور له پیسې هر یو څیز ورکوم خو زما مور نه مني په نن سبا وخت کې چې په رور او په پلار باندې اعتبار ونه کړي نو په چا باندې به کې زه دا وایم چې دا د قیامت نشانیانې دي قیامت دی دا زه دا خبره نه شم برداشت کولی تاسو ته زما دا اپیل دی چې ټول ما سره ودرېږئ په دې خبره او زه صرف دې خبرې ته اشاره یم زما مور وایي چې ډی این اے ټیسټ نو زه د خپلې مور دا ارمان هم پوره کوم د بچپن نه والا اوسه پورې ما د خپل مور او پلار هر خواهش پوره کړی دی هر سخت هر تکلیف ما تیر کړی دی خو دا تکلیف زه نه شم برداشت کولی او نه یې پټولی شم
کتن کو صرف دے ٹیسٹ پر مونگا ہی ساریو چھ دا ٹیسٹ راشی نو زبا پریس کانپرنس بم کوما او زبا ستاسو مخا مخرازم بیا با انصاف برا لاکی او لاندے بتاسو بس نور زہیس نوے.